गाड़ी फरोख्त करने के बाद वो जब वापसी पर जा रहा था तो उसको टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। रिश्का क्वार्टर पोरतलम गौसर लाडू गौतीरल तम कुछ कवैना वजम भोजम और पदीबल तारू तरफ तम भोजम चे माख के शो पुल में स्टोर रसीदो नो तमांचे रो विस्ता नो वची सर वे रो बासा बेरे मरको बटवाई मरका और पीसी द बने जिप न राविस्ती नो दैवी जोड़ी दे तमांचे रो बासी नो दखपल यार ने पिडस करे तनिक में पपूरा और पखले विनराला هغه چې دی هغه کس ته کتل او ما چې دی نیکه ته کتل نو چې څنګه یې ډس کړی دی مسماله نیکه دیکه راکړې ده تیزي کې ته لاس واچولو هغه یې لړه کړو او ما ته یې خوا ټوپ کړل او بس رشکه لاړه نو چې څنګه هسپتال والا پل ته لږ رارسېده بس ساعت یې ووته کور سربلا و برامو خو لکه د کلي مو مثال کې زمونږ د خاندان لکه مشر و چې څه خبره به یې کوله نو لکه هغه به یې سرته رسوله چا چې دا ویشتی دی الله دې تباه و برباد کړي او ډېر ظلم یې کړی دی ځکه چې واړه بچي پاتې شو जो गाड़ी बेचने के लिए पेशावर आता है यहाँ पे गाड़ी बेच के वापसी पर उसको टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जाता है। उमूमन बाज़ारों में ये जेब तराश लोग या इस तरह नौसरबाज टाइप लोगों पे नज़रें रखते हैं। बाजार में इनकी गाड़ी इन्होंने बेची है तकरीबन कोई 3,55,000 रुपए पे। अचानक वो बंदा तेश में आया, वो कह रहा है कि अच्छा आप लोगों के पास अगर कुछ पैसे हो या कुछ जो चीज़ें भी हो तो वो आप दे दे। एक गोली लगी है और इस गर्दन के पीछे की तरफ से उनको गोली लगी है, फिर वो ज़मीन पे गिरा है और उसके बाद वो फ़रार हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद आरिफ इकराम काजी आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, कुछ दिन कबल हमने एक वीडियो शेयर की थी जिसमें एक वक़ूआ के हवाले से हमने बात की थी। अफसोसनाक वाक़या था, फायरिंग का वाक़या था। पेशावर जो गड़ी कमरदीन पुल है वहाँ पर नामालूम अफराद ने फायरिंग करते हुए एक शख्स को बड़ी ही बेदर्दी के साथ कत्ल किया था और उसकी तमाम तफसीलात तो हमने उस वीडियो में शेयर की थी। लेकिन आज उसकी फ़ैमिली के साथ हम मौजूद हैं। उनका बेटा है और उनके रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं। उनसे जानेंगे उस शख्स के हवाले से जिसका नाम मोहम्मद अमीन था कि वो तारू जबा का रिहायशी है और यहाँ पर वो आया था जो अपनी गाड़ी है उसको फ़रोख्त करने के लिए। और गाड़ी फ़रोख्त करने के बाद वो जब वापसी पर जा रहा था तो उसको टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। तो उस वाक़े के हवाले से बात करेंगे। इस वक्त मेरे साथ उसका बेटा मौजूद है, चूँकि ये पश्तो ज़ुबान बोलते हैं और पश्तो में बात करेंगे। फिर उसके बाद मैं आपके साथ खुलासा पेश करूँगा। खपल तारुफ रासर हो गई मालूम जी रज़ाउद्दीन दी रज़ाउद्दीन तासु द कम से द तारुफ द वालिद सेब हवाले सर रासर यसो खबरों का वालिद सेब दे ऐसे कार बकवलो और पे खबर लसद बार रागलो जी जमा वालिद से बगाड़ा वइस्तो बे खर्चोलो नो आगा यो केरडबा वइस्ता आगा तोर बाजार तरह वस्ता खर्चा वलाई आगा खर्चा का आगा सर पैसे जिप के वाचोले रवान शो चला रवान शो बस रिश्के वाला रागे रिश्के की नास्तो दे कमरदीन गड़े पुल तरावर से तो नो बस रिश्के वाला पे तमाचा रविस्ता वतो वच सर भी आगा रवासा नो आगा मोबाइल मोर को खपल बटवे मोर का और दागा दे बनिन जिप के पैसे भी नो आगा पैसे रविस्ती बस सिंग आगा पैसो तलाश कोलो दे पेड़ा जोको दे बेरे जोड़ तमाचा माचा बस दे पेड़ा जोको दई सास वाले से चिकम दे गाड़ो अगस्तो खरसोलो बारगेन कारोबार कोलो आओ जी हर इतवार ला बदे रात लो दलता नहीं जी बस बदाला पतवेम दरे मितवार से तगाड़े पैदा को बस जोड़ मिस्र खाने के बाद जोड़ को जोड़ गाड़ा बेचतो नए बियारा वस्तु खरसोलो भाई दे वक्त के द कोर हालत ती लाजमी खबर अदा द गम खबर दे और खफगान दे चूँकि तास वालिद से वो दे वक्त के द कोर सरबराओ घटलो वाला और नो स व तासो दे वक्त के द कोर से सूरत हाल बस दे कोर के खुदा कोर से ढेर खराब थी तास वालिद से मरगरी हो बिल्कुल जी अगई रागली दी नास्ती तास सर आओ जी दवा लगा टोल नास्ती इंसान और तास नूर रोना खोइन दिश्ता दे आओ जी माना का शरान शता जरा टोल मशरे तास मशरी तास सकार कवई बस कार मार फला फिलहाल सनम यानी कि वालिद साहब दी ژوندې او نو بسای به ګټه کوله او تاسو ټول یقینا د کور سربراو او دا غم د برداشت نه بهر دی دغه واقع چې کوم کېدله نو دغه ټیم کې ورسره سوکو په خورله سوک راغلی आओ जी دا خورای مو سره رااله مو سره ولاړ دي
इनके साथ जब वाक़या हुआ मोहम्मद अमीन के साथ, तो उस वक़्त ये बच्चा जो कि उसका पोता भी है, तो इससे बात करते हैं क्योंकि ये उस वक़्त मौके पर मौजूद था। बच्चे स्तास नाम है वसीउल्लाह वसीउल्लाह बच्चे तो निके सर रागले वे आगा टेम او کم ځای له تللی وی او دا واقع څنګه پیښه شوه؟ اتوار بازار ته تلو هلته نه پیاده مزل وکړو بیا رالو رشقې ته وختو رشقه کوټ روډه پورې تلم موږ ورسره لاړو موږ وی تیاره ده نو لاړو هلته ترې کوزېدو نو موږ ورته ویل دلته م کوز کوئ نه نه وایي ځم بوځم او په دې بل تارو طرف ته م بوځم نو چې مخکې شو پل منځ ته ورسېدو نو تمانچه یې راوویسته نو وایي چې سره سره یې وایي راوباسه نو موبایل یې م ورکړو بټوه یې م ورکړه او پیسې د بنین جیب نه راویستې نو دی وی جوړېده یې تمانچه راوباسي نو د خپل یارې نه یې پې ډز کړی دی. بچې تاسو اوس خبره کوله چې واقع په ټیم کې په تاسو باندې هغوی څه حمله کړې وه، څه ډز مزې کړی و، هغه څه معاملات؟ نو بیا مې د نیکه مې په پوزه او په خوله وینه راله هغه چې دی هغه کس ته کتل او ما چې دی نیکه ته کتل نو چې څنګه یې ډز کړی دی بس ما له نیکه دیکه راکړې ده. څه پیسې میسې ته نه یوړې که نه رکشه مکشه یې پرېښوه یا وتښتېدل که نه رکشې سره لاړل؟ پیسې یې م پرېښوې او نیکه مې تیزې کې ته لاس واچولو هغه یې لړه کړو او ما ته یې خوا ټوپ کړل او بس رشقه لاړه. د یو ډز کړی و؟ 2 ډزه یې کړي. رکشې سره به صحیح لاړل او ته مطلب پولیس امبولانس څوک راغلل بیا هغه ټیم؟ او نو ستا نیکه چې کوم و نو هغه لا ژوندی او زخمي و چې اسپتال له یې وړو؟ نو چې څنګه اسپتال والا پل ته لږ رسېده بس ساتھ ہی ہوا تھا. इस वक्त इनके रिश्तेदार हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अमीन के, उनसे बात करते हैं चूँकि स्वाद से इनका ताल्लुक़ है, गांव है उनका। अखपल तारुफ रासर हो रहमत गुल नमने जम मतगुल से मोहम्मद अमीन साहब से केदो زما ماما وجي हाँ او تاسو څنګه خبر شوي؟ یره جی مونږ ته خو د دې وسیع الله پلار میسج وکړو او یې چې داسې واقعه وشوه او تاسو راشئ. زه په خپله په کور کې وم نه ماته یو ماشوم راپسې راغی راته وینا وکړه زه چې رالم زما لکه ضمیر نه منله چې یاره څنګه داسې دغه وشو څه دښمني نشته یا نه د چا سره څه شر شدت نشته څه لکه څه مسله وشوه نو چې بس مونږ رالو د دې لمبرې ما د خپل ماما زامنو لمبرې ما میلاولې د بندې راتلې بس زه بیا دا غزي نه ډایرکټ راووتم زما سره په خپله مشر ورور هم راغی که بل ماما مې هغه راسره مو 3-4 کسان راسره کلیوال وو راسره راله مونږ چې راورسېدو 12:30 بجې وې زه چې کور ته وردننه شوم بس دی مړ پروت و. څه وایې د کور سربراہ او ټول کور یې ساتلو او یقینا د غم خبر دی خو څه ګڼئ تاسو دې وخت کې د صورتحال سره؟ یاره جي هغه د کور سربلا مو برا مو خو لکه د کلي مو مثال کې زمونږ د خاندان لکه مشر و چې څه خبره به یې کوله نو لکه هغه به یې سر ته رسوله. بله خبره دا د هر سړي سره یې غم ښادي وه هر سړي دپاره یې منډې تړلې والي دي خدمتونه یې کړي دي موږ په خپله باندې د خپلو بچو په شانتې لوی کړي وو منډې تړلې خدمتونه یې راله کړي دي او د دې چا چې دا ویشتی دی الله دې تباه و برباد کړي او ډېر ظلم یې کړی دی ځکه چې واړه واړه بچي پاتې شو کور کې کور والا زموږ مامي چې دی هغه پاتې شو لکه څه به کوي الله روزي آسان دی لیکن دا وسیله خو یې که نه نو دغه یو سربراو چې هغه به مزدوري کوله دغه ګاډی به یې اخیستو سیټکو به او بیا به یې راوستو خرڅو به له 7000 روپو به یې مزدوري کوله به یې کور ته وړه او څه خرچه مرچه به یې پې ځان ته ویشته نو خپلو بچو ته هغه خپل حیا عزت زندګي ته یې راوله خو لکه پته نه لګي چې لکه څه بدقسمتۍ راغستی و چې لکه دونه زیاتی دې وکړو. بل منګه د پېښور پولیس چې کوم دي د هغه نه منګه ډېر مطمئن یو ځکه هغو زموږ سره ډېره منډه وي او خپل کوشش کوي باقي د الله کار دی انشاءالله الله پاک به یې په لاس راکړي. یقینا غم دی د کور سربراہ لاړو بلکې تاسو مطابق چې د خاندان یو سربراہ ولاړلو د هغې کمی خو نشي پوره کېدی خو دا ده چې
چې د هغې هغه کم قاتلان دي چې هغه گرفتار شي نو دا به غټه خبره وي چې کیفر کردار ته ورسیږي. اس وقت میرے ساتھ سینئر صحافی ہیں، کرائم رپورٹر ہیں، قاری گل ایمان صاحب، ان سے بات کرتے ہیں اس واقعے کے حوالے سے، کیونکہ انہوں نے بھی اس پہ کافی کام کیا ہے، پولیس کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، ان کی جو فیملی ہے ان کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. قاری صاحب کیا کہیں گے اس واقعے کے حوالے سے؟ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے کہ کاروباری شخص جو گاڑی بیچنے کے لیے پشاور آتا ہے، یہاں پہ گاڑی بیچ کے واپسی پر اس کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا جاتا ہے. اور کیا سمجھتے ہیں یہ واقعہ کس طرف کا اشارہ کر رہے ہیں؟ مطلب پشاور ہے، گنجان آباد علاقہ ہے جہاں پر یہ واقعہ ہوا ہے. عارف بھائی، عموماً اس طرح ہے کہ اتوار بازار کو پشاور رنگ روڈ پہ گاڑیوں کی ایک منڈی لگتی ہے، اور زیادہ تر جو سوداگر لوگ ہوتے ہیں، جو بارگین والے ہوتے ہیں، وہ یہاں روٹین سے آتے رہتے ہیں. مطلب پشاور کے علاوہ چارسدہ، مردان، ثوابی، یہ رہائشی بھی چونکہ محمد امین تارو جبہ کا رہائشی ہے، ان کے رشتہ داروں، ان کے خاندان کے افراد سے ہمارے ساتھ بات چیت ہوئی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ روٹین کے ساتھ اپنے لیے کہ یہ گاڑی وغیرہ پیدا کر کے اس پہ کوئی خرچہ مرچہ کر کے مصری کے پاس لے جا کے وہ گاڑی تیار کرنے کے بعد یہاں پر وہ آتا ہے اور 2-4 روپے فائدے کے لیے ان کو 2-4 روپے رہتے ہیں، وہاں وہ بیچنے کے لیے آیا تھا. چونکہ عموماً بازاروں میں یہ جیب تراش لوگ یا اس طرح نو سرباز ٹائپ لوگوں پہ نظریں رکھتے ہیں کہ مطلب جو بندہ یہاں پر خریداری کر کے یا کوئی سودا سلف کر کے، ان کے سامنے بھی میرے خیال میں بازار میں ان کی گاڑی انہوں نے بیچی ہے تقریباً کوئی 3.5 لاکھ 3,55,000 روپے پہ ان لوگوں نے گاڑی بیچی ہے. وہ گاڑی بیچنے کے بعد چونکہ وہ پیدل کچھ راستے سے آ رہا تھا، پھر انہوں نے چنچی گاڑی میں وہ بیٹھے ہیں. یقیناً جو لوگ جن لوگوں نے ان کو ٹارگٹ کر کے مارا ہے، تو جو وقوع بیان ہوا ہے، جو مدعیان کے ہمارے ساتھ جو وہ بچہ وہ ہمارے ساتھ جن کی بات چیت ہوئی جو موقع پہ موجود تھا، وہ بھی یہی بیان کر رہا تھا کہ چونکہ وہ اچانک وہ بندہ تیش میں آیا، وہ کہہ رہے کہ اچھا آپ لوگوں کے پاس اگر کچھ پیسے ہو یا کچھ جو چیزیں بھی ہو تو وہ آپ دے دیں. چونکہ زیادہ تر ہم جو سوداگر لوگ ہوتے ہیں انہوں نے بغلی جیبیوں میں نیچے شلوار میں بھی انہوں نے کوئی جیب میں اکثر رکھا ہوتا ہے، تو انہوں نے اپنا وہ موبائل اسے دے دیا ہے. جن لوگوں نے اسے مارا ہے وہ موبائل بھی ان سے لے کے گئے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اس بات سے ڈر رہے تھے کہ ان کے پاس بھی کہیں پستول ہے، تو انہوں نے میرے خیال میں اس ڈر کے مارے اس بندے کو ایک گولی لگی ہے اور اس گردن کے پیچھے کی طرف سے ان کو گولی لگی ہے، پھر وہ زمین پہ گرا ہے اور اس کے بعد وہ فرار ہوئے ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چونکہ پشاور ہے اور پشاور میں زیادہ تر اس طرح اندھے قتل کے واقعات رونما ہوتے ہیں، لیکن میں یہ یقین سے کہتا ہوں کہ آج کل جو سیف سٹی پروجیکٹ ہے یا جو پولیس کی جو انویسٹیگیشن کی جو ٹیم ہے ان کی کوششیں جو ہے نا وہ رہگاہ نہیں جاتی. یقیناً یہ لوگ قاتلوں تک پہنچتے ہیں. محرکات یہ بتا رہے ہیں جو فیملی سے ہم نے بات کی ہے کہ یہ سنیچنگ کی طرف زیادہ اشارہ دیتے ہیں. مطلب یہ کاروباری شخص اتوار بازار میں پوری اس کی ریکی کی گئی، اس کے بعد اس کو ٹارگٹ کا نشانہ بنایا گیا. یقیناً گنجان آباد علاقہ ہے، آئے روز ایسے واردات تو ہوتے رہتے ہیں. افسوسناک واقعہ یہ پیش آیا ہے. جو فیملی کے ساتھ ہماری بات ہوئی ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ سربراہ تھا، نہ صرف فیملی کا بلکہ پورے خاندان کا یہ سربراہ تھا. سارے فیصلے اس نے کرنے تھے، پوری فیملی، اس کے بچے جو ہے تو وہ اس کی آس پر بیٹھے ہوتے تھے. اللہ وسیلہ ہے، لیکن یہ تھا کہ کمانے والا وہی ذریعہ تھا اور وہ کماتا تھا، اور باقی ساری فیملی یہ اس کے دار و مدار پہ گھر میں ہوتی تھی. بڑا بیٹا بھی ہے لیکن چونکہ وہ بھی کام نہیں کرتا تو اس کے والد کام کرتے تھے، اور اسی طرح وہ آتے تھے، بارگین کا کام کرتے تھے، گاڑیاں بیچنا اور فروخت کرنا یہ اس کا کام تھا. اور اس کو ریکی کر کے یہاں پر ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا. پشاور جو گڑی قمردین پل ہے وہاں پر ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا. انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، غم کا سما ہے، گھر میں سارے لوگ پریشان ہیں. لیکن چونکہ سربراہ تو چلے گئے ہیں، اب وقت تو گزارنا ہے، تو جو خاندان والے ہیں وہ اس وقت آتے ہیں تارو جاپا کے ان کے مقام پر اور دعا کرتے ہیں مغفرت کے لیے ان کے لیے. اور اسی طرح ان کے ساتھ تو بیٹھے ہیں، لیکن وقت کا تقاضا ہے کہ انہوں نے بھی جانا ہے اور اس کے بعد ان کو پتہ چلے
चलेगा कि जो सरबराह है उसकी कमी कैसी होती है। अल्लाह किसी को ना दिखाए, अल्लाह सबको ऐसे हालात से बचाए। लेकिन चूँकि आए रोज़ ऐसे अफसोसनाक वाक़यात पेश आते हैं और पुलिस से इन्होंने मुतालबा किया है कि जो मुल्ज़िमान है उनको गिरफ़्तार करके कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए। और जैसे कि हमारे जो क्राइम रिपोर्टर हैं कारिकुल रहमान, उनका कहना है कि जो सेफ सिटी है और इन्वेस्टिगेशन टीम है वो अच्छा काम करते हैं, तो उम्मीद है कि इनके जो मुल्ज़िमान है वो भी जल्द गिरफ़्तार हो जाएंगे और कैफ़रे किरदार तक उनको पहुँचाया जाएगा।